كلر كم ني يعني پر کنا باتنگڑے کلر دے اللہ دی فلانی مر کا خبر انا پوری گڑ درا لوچو ما هو خا پختو کې بات ورته وایي. بات مړه سوزو سخت نوم دي ماته مړه کړه. قول عليه السلام عليكم وعليكم السلام ام زد كي ويلكم شو تاتا خما ويلكم ويلكم مكو لك يلا دي هاي اوبشن دي زياده دي. تاسا كم دي يوغي اوبشن دي ما اسره ولا غالي صوته سجبه نوم نوم زياده سجران وند نوم دي مرا تيلر اتو ما شاء الله خو سي دي وغتل دلتا غليلي مرا شبورس شبورس درت لك دلتا انت غليلي قبل مرا تبا بابا بان عمروك چا بابا له مسور به ورکی بابا له شل زره بابا له ورکی لايف کي خا او بابا اوس پور پته ملي غيب شوی رانه اوس راضيم ده مرا بك انا دي نه چتو فاسي ورکی خوشاله صح بي ها خوشاليك خوشاله بي ولا بابا خلاص مكمل ايه غيب شو ولا جي دكاني بريخ خبركم تيلر يعني لقد تشي تشانم لقد اه تسوي خص صوركي كان لك هذا شيء غريب نبدي كنا انه تاس هذه ايه قول عليه خبره، قول عليه خبره يوم تكون ميت، قول عليه ګوره ايه يوم ميت په لايف کې مې صرف خبره وکړه چې دا غریبانان دي ګوره سور بیره لري خبره 3.5 4 لک روپۍ را لري ها زبر شي اوس وره ها بابا طول ورا 20000 روپۍ ګوره ايه يوم ميت شل زره بابا لا ورګلي شل زره تلته بل کس ته تقریبا 15 15 روپۍ تلته بل ماشوم دی په والا سرکار کې پلاړ په جیل کې دی په 5000 روپۍ غلې سامان نو ورسې شو 15000 روپۍ لاړ ما تعمد غړې کې وکستل تلته وزې دي مړ شي کور خلاته غلک ته مو لايف ریکارډینګ ریکارډینګ هم ته خو لايف بشټاټو پنځله راغله مرکی نور خلک ته مې ورکه مال پیسې مې مره لګځ نه شم د دکان کې مزه کار دې زیاته خا یو دیم لګ روپیه کس د امریکای نه والا کی اې ته په پسه والا بده ما زه پیسې نه لرم ورکه بس یار ته ما ته مره کوي مې زه اس کار دې مزه کار دې زیاته نه شم د بنګو نه شم ورته کتار ګرمي ده تو سے کار امه بلے واپس جوڑے کړي تو نور نیم لکا در لنو لاک پلی بابا لے ور کڑی لاک پلی اگا بل کس لما نور خبر کڑی اورا یو مرد ما خبر اورا دا ګوره سره بابا نه د خلک شته چې درزک درک نه لګیو کتر چې مړکیږي بنا شل زره یو شل زره بل شل زره بل شل زره بل یو خبر شل کو زره بل دلته مرکی جمع پشل زره خوزه سیده نن سبا د پاکستان دونه حال خراب دی وکار ستا مکان نه ستا ستا راکوي یو مې خبر اوره دا بستا چې د بستا په دغه خلکو د رزق درک نه لري د خلکو بابا نه بابا و شل زره په قسم دې ماته و شل زره زما یو مېش بس ته څنګه ها خبره کې دا هو تای چې بس اردو مې خبره کیسه موبایل غسته یو خبره زما انا یا کوم پښتو درته ابا چوکا زه کې دا کو نه دا باسا خبر او پښتو دور نیم لک روپې ابا زه زما یا لك خبره کوم ګوره بابا زما خبره ګوره دا بابا چې کم دی کنه ګوره بابا هغه هغه کوم لک چې دی هغه وکاله ته پکاله نه راخیږي ها خو زه ګول علي ته درو واسه غلا ستا په ټوله 50 زره واسه ګول ايه علي دا ځا خبره مکه و زما لپاره ټیک ده الله شکر دې ما ګوره زه تا ته زکات پته دوه شي بس ګول علي ما ته ویډیو غوانه جوړولې کنه زه د سینې هم زه ولې رنګم زه د خلکو په دوا زه د مور اوف د پلر په دوا چې ما خلکو نه ویډیو غوانه کولې کنه نو سبا نن کم زه کوم خو زما یو کار دې کنه زه مور ته منم چې امي ما دې کس لنن دا سیز واغست زه مور پلر نه تاسو نه کوم زکه چې مونږ ته مور پلار خطر به تر کړې ای نه زه تاسو نه کوم زکه چې دلته زه پیسې ګټم څه کوم دي کاتو کې ورګا زما نه لګي زه دا نه مې خبره تا غو کې د الله ته پته ده ما ته پته ده زه چاته شو کوم نه دلته ما ته پته ده چې ما چا چا لکړي زه دا نه مې کنه دا خني چې زه دا وایم چې دا څو دین خو ما ته پته ده خلکو په اغزکین په هغه چیرې خوشحالي راځي زما ته سکون ملاني کی زه سو اوم نه خرم بل لورکم کنه دا خدای طرف نه زما اړې قسم دې دا زمانو زویا درته نه شم ویل لکه کنجوسه ده خو الله شکر دې زما لاس دونه کولاو دې زړه سره شم ویل خو دغه ګولارې دا دغه به ته اخلي څنګه هم دغه پنیشمنت به پکې هم د سپورت خو یې شو ملکا اباسا اواز ضروره سری الکه ما چې کومې روج پخ کړې دي کنه خپل ته مال یو پلیټ ګرم کچې یو خور ډایټ مات نه کوم پوست وګورو دګی نه دې بوټي سره که کولې دي وا ډېرې روج سو پرې تیلر اتا سوی دګي چټنی نه ها وای اوس وای ما ګا کومه
تفضل يا ها أه؟ ها ارفع بلا نزلت اخو زمان ما مسكو اقول كده روايه سوكو ابلا برا في كيتشن كده زان لا سوفري ورتاي ما نعمل لك جرمي كروجي ترون مي باس اول شيء براتي وفي كوتي مشتا شمال نزلت طول وعلى طول كاميرا دكان هلو هلو قول عليه ما انا موبايل وانا الايفون ها بورا تايلر اساس زمان سكر زيت على ايفون ولا انت زمان اخد دبل جاتي سيدة لو كنت رسيدة خبركم دادي ما بخبره واغشت ما خد شاتو نوي زيت التماشي شاء الله سي غتم جتم مو غتر خم موبايل كمان ايه لو كمان ايه ما تقول نخ كاري ساو موبايل كم ليه تيتو ستور تو باسا ما تخيو فاخا دسي دلو باسم ما يكيد فديك تنا دي فديك ولا تعمل دلو باسم فديك لو خدسي كان لو غزم دا يوم دسي وبعد انت سنگ وباسي دا ما يكين بري خراش كان جدا كم موبايل ايفون زه دروغ نه مې الله شکر دې دا غوړ يا خدای باغ ته سرخو باسنو كم دي دا خو ايفون نخ كاري دا خو جلاكسي موبايل كاري ما دا خو دې قسم دا روجي مې ټول استا تو ما غتا تري دا خبرو روجو زه وي ټول دا استا قسم وخرا تا دا قسم وي صفا وي سب نظر تا زب هم نمزا زم سو قسم خورم زما ای دا الله پاک قسم چې ما زنه 14 واغستو دروغ نه ډبې مې هم دلته پوری زرتې خیم دروغ کلم زنه تا دا خدای پاک دي زما د موبایل په شان ديږي تا ايفون دي دا ګوره یو خبر وکړه دینه غټه خبره نشته سيد دون په سمون زما مرې پوری ما چې کوم وجه ټول نیولې درې خطبونه مې کړی کنه هغه مستا چې زه درو غوړم بس ايفون مې بس ما په ټول چې څنګه مې واغس دلته په بروت کې نو ګایز درې سو کسان دي ډبل ټیپ کوي والله مړه ما ته اوس هم نه ښکاري مړه ما یقین نه راځي کنه لانجه دا د قسم کوم دی خوړو دا خبره ما کا شکر دی نو مې ګلاله دي چې سم خو یو علم چې دا نه کافي غست دا دغه تیلر مړه ما مې زه وایم کنه ګوز ما یقین نه راځي قسم تیر کی زه تا یې خوده پاک زما دی ور کوړی موبایل برابر کی تا دا وای پون دی زه بوسو منم زه آمين نه ایفون دی خو هغه کافي کافي دی کنه کافي مې دی قسم دې ما باسه کافي نه دا غست زه الله قسم مړه هغه په باسه 500 روپے دقه په 3000 روپے باندې کیږي ګوره ما دقه خبره کوي ځکه به ته سرو ما ته پته ولګي دا پیسې نه استنیم دلته دا غږ کنه کافي دا دا تاسو یو مر تاسو دا موبایل ګوره دا ګوره دا ګوره خاطر خیم ګوره تاسو دا موبایل ښه ګوره شو یو مر تاسو ها ولا خیم ها ايه زما دایفون هغه دا بيڅ شو دا ورې تاسو دا وې دا ما ایفون دی ورې دا تاسو دا ایفون دی ورې دا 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 ایفون سره دې صفه خبرو کا دا نه ما سره صحیح موبایل دی صحیح ورګه شیشه کې باید تاسو خمر کې ودرې غو صبر وکړه شیشه کې درته خیم کې مرته تا کوم ما ته موبایل وخه و مړه زه اوس پاسو ما شیشه له باور زم نو په دا خلک بره لګی دي ټول لګی دي دا درس وکړه سره ناس دا دی وای دا سای فون مونږ ته پته لګی هو مونږ تجربه ده کنه ورته یو بل نخې مونږ ته پته ده کنه تاریخ یو بل نخې ته قسم ما سي مضبوط قسم مخ ته خو پاک د نن شپې دا ونړی چې تاسو سای فون دې کو نه دی چکیګه کدو چکا چکا دا سري کم دی دا سري اکا ورته لګا ته کور لګا ته کور لګا کور لګا ته تباکا په ما بارسل رکه سمع زه دروغ نه وایم زه هر څه کوم بس یار بس دا سین نه ما بس یار دا څنګه موبایل دی ولا ما کید نه راځم اوسم دا سیټ باندې په سیټ اوه موبایل په سیټ کې کراس کا ما څنګه سیټ سیټ کوم څنګه دسی ته ما ته وایې اباسا اباسا سشوی اباسا یار اباسا څوکي سشوی دا نه دا ګولاله دا سین نه دی نه دې کنه نه دې چې نه دې کنه ما ویل کنه ورګه ما ما سره پوره رسید دونه دې کیسه ما کاوډې ری دا ته رسید خو خیر رسید دا نه خلک ته دوه دوه کړل چې 14 دی دوست دې انا رسید خو خیر امرا مزيران شو کو دې باګه چې رسید تاسو نظر یې واغس پم یا خو دې باګه مې نه ګران شو خو دې باګه دې کیسه دا دې کیسه ما کاوځه دروغ نه هر څوک مې شاوې یو منټ رسید نو پته لګی رسید نو اوس په ماته اوس بس تا درو پته لګی رسید رسید مسجد رسید باندې یو خبرو کوم زما خبره ته وکړه ٹھیک ده صبر وکړه ابا سره رسید بسې کنه ابا سره رسید نو ایرانو ایرانی پیسې رسید به کنه ایرانی پیسې خو چې پاکستاني سره ایرانی د نه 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 رسید نه پته لګی زه رسید د پیژنه مزه رسید دوه خو زه
اوس په پتلې کې زموږ دا ګرد د میدانو د پتلې کې رسید ما رسیدو غدلې آیفون زره سپې جنم يوم من ساعة دبر رسيد خمسة بروبلم نشتا ماكو خبر هذا سيد أنا طوي بيا مالا بينزل أكو روبيرا سيند كيتو غرط غيرتي بوكو بالكل بالكل دا زبان دي زبان دي دا زبان دي تما تو خير رسيد دا بعد تا باس تو خيم زيد روغ نيو بس يا خدا يا پاک دا لاند خلق دا گير دا بانا كنا دا وچا تاريخ ملاو جي رسيد ما دورو جنل دا دا پا پنځه شپږ زره روپۍ مې درلېږي. نه دا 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 زما سره د آیفون نه ورکوړی دغه رنګ جوړېږي که نه دا جو ولې جوړېږي دغه رنګ ولې نه جوړېږي ای یو خبر وکړه نو قسم نه باسه مړه بس پلیز پوهېږه که نه زه تاسو سمه لیونی کړم یو منټ یو اخري خبره یاره اخري خا ای ګلاله یو اخري خبره تا دې خدای پاک د نن د شپې نه وانړی تاسو خو ته وو برباد کی دا ایفون دی کنه دی اوس وایزه ایفون دی بس بس مې ولا سې یو داسې کیسه شو دا ایفون ول تاسو څنګه وغوست دا په شان نیم ځای ډیر دروغجن ا بس هم قسم فري نو سو یو قسم فري نو تاسو دی خو نو ځان له دوه ورکی ته درسه په کې ورته ګوره رسید زه پیژنم د آیفون رسید زه پیژنم ګلالې رسید ورته وخایه که نه ګلالې اوس هغه مېلمنو کمرې ته ورشم زه بس سکرینشاټ وباسم او ویډیو پرې جوړه کړم خبره ښه او دا اوس ویډیو به جوړوي او سکرینشاټ به وباسم یم پاریو کې ګورو دا به د کستنو جوړې بیا چې دا دونه ټایم پکې اخلي اوس دا زه ستاسو نیم چې جمع کوم یو روپۍ جمع کوم ٹھیک ده شکر ولاله ګوره سلور دین پنځه لګ روپۍ کافي شه دی خا دوه سال نه دی سلور دین لګ روپۍ او دا پنځه لګ روپۍ کافي ده نو دا زما زده نه ما څه شي کنه دې ټیک ټاک کې ودا غول وګ کنه خبره تا کو کې ده زه دروغ نه وایم یو بل دا دا باس تاسو دا غز د میدان ته ما سره سیدو خو ته درې مې نه سر کوم یو ما درې مې نه ځنګې دې چې لګنه ګټ ستر وړ ځالې زه ګولاله باسا رسید ورته خای میان درولی زه زه دا غز د میدان نه ټریلر دا 100% کاپی ده اګه چې هغه بیک نه پته لګي پلاستیکی ده مړه ما مې دا جوړی کې سوال دي سجرا سره زه تا ګلیکسی موبایل نه مو جوړ کوم اسمه ته وې مال بیا خوب نه ګلاله نه دا 50000 واغسته په 5000 50000 کو 5000 سو دا دا کاپی اباس زه هر څه کوم دروغ نه